تهران کې یو مسافر وسیدو عیسائی و مسافر خزه و سراوه وړه لور لور بیماره شوه جنګدان دینه لنډیږي ډېر مشکل کې دی د عیسائی خپلې ښځې ته ای ته وړې لور ته کینه زه لږ بهار ګرځم تهران کې لږ زړه مې خوشحال شي ای وړې لور جنګدان نه شم لیدلی اوس هغه نصرانی یعنی هغه عیسائی خپله ای ګرځېدم یوه ځای کې غا کېدو سپین ګیری دی ای که چو حاجتونه وي د عباس مطام د کېږي که چو حاجات وي هر سوی دالته راشوئ دا نصرانیی ما نه پورته ارمان به چا و ای وړې لور مې جنګدان دی دا دوې خبرې مې زړه کې وي خو د یوې خبرې نه خو مایوس وم هغه دوې خبرې ده خدایا ای ما لور ته شپا میلاو شي خو شپا خوسې نه میلاویږي جنګدانې دی د جنګدانې زر خاتم شي لور مې تکلیف کې دی اوس سپین ګیري نه مې دا غږ واورېدو که چا مشکلات وي چا تکلیف وي چا هوایج وي د عباس مته هم د کېږي دالته راشي زه ورته مخته شوم ما ورته ویل ما خو ډېر غټ حجات دی ای لور مې جنګدان دی وړه لور مې دی زه څنګه وکړم څنګه دعا وغواړم هغه مو ته یې ویلې دعا نه پوهېږي څه دعا نه پوهېږي کښېنه دالته موږ زریح جوړ کړی دی کربلا ته د یو زریح استو عباس سلام دعا زیراته مو جنګله جوړه کړي دی تهران استو دغې جنګلې سره نږدې د مطام کوو اوس که یې چا حاجتونه وي بیان یې کوي دا به بیا قبر باندې زریح لګېدلی وي زوران به رسي دا زیرات به کوي ما ورته ویله زه خو دعا نه پوهېږم زه نصرانی یم ای کله دا خبره ما ورته وکړه چې زه نصرانی یم سپین ګیری ما ته یې خو داسې وکړه ای تا وړه لور بیماره دی که نه عباس ته بیا غږونه کوه خو داسې ورته وایه میړنیا عباس باب الهوایج عباس تا ته یې وړې ساکینه وسې ته وي ته تا باندې وړه وریرا ډېره ګرانه وه تا ته یې وړې ساکینه وسې ته وي ای ما وړه لور بیماره دی نصرانی ای انداش الفاظ مو دهراو که دخ سپینگیری ما نیچه زده که مغاش های مویلا و زرکی مو بلا خبر آو که مو عباس تا زرکی دا خبر آو که عباس که ما لور خیاسی سی حتی آب شوا یا ای جن کدن زر تمام شو عباس ای ما دا سواده ده زبا مسلمان که گم زبا شیعه که گم د ای تو پنجره سه تهران کې دالته لګېدلی دی ما که سان نه پښتنه وکړه ای تو کابر کربلا کې دی بیا به کربلا ته درسم ای زړه کې مې دا خبره وکړه مطام خاتم شو مطام کې عالم کوم بیان وکړو هغه ما زده کړو دا ټولې خبرې مې زده کړې راغم روان یم کومه خونه مو په کرایه نیولې وه ارناوتم خزم ناسته دی جنازې ته ای ما وړې لور باندې زنی تړلې ده کله زه ورته نږدې شوم غوښتل مې وړه لور ټنډې باندې صاب کړم زه ټټېدم لور مې راپاڅېده وړې لور نه غوېږه تا وکړه بابا چېرته لاړ وې نصرانی خزی غاگو که میره بانده آیا ایسا پیغمبر ده سمیلاو شه و سی تالور تیشی پاویر که ای تالور نیخم زنی تدلی و کم زای نراغه نصرانی و تیایی ایسا پیغمبر ایسا مسیح نه نیم رغله ناس مطام که ناس با ای وڑی لور بانده زنی نا پتی خلاسه که وړه لور پلار ته بار بار نندرا کوي بلار بلار نندرا کوي اخیری بابا نه پښتنه کوه بابا ای ما سیلی وي څلورم اسمان پورې ملایکو رسولی وه خو یو غږ وشو دا روح واپس شتون کوی دا روح باب الهویج اپاس دنیا ته واپس بیا وخت دی
لوري مغاسه خپا ده پلور نه پختنه وکا لوري خبګون ویلی دوخه خوشاله مو کا ده دردونه د خاتم شو صحت یو بشوي ته مغاسه خپا ویلی واړه لورو تی بابا دته خپایم دته حیرانم اچات ماته زندگی را کا عباس عباس نمی باند اسمانو کی دیدو اچات ماته زندگی را کا مودیر سترګي وته وغړولې مودیر سترګي وته وغړولې بدن سی لسونه نه و بابا چمات زندگی را که داغا باس بدن سی لسونه نو پلار و دیلو ره دامتا معلم نو آره دو عباس آغا مظلوم ده اخ پلار دوال سنه وره وره ره سکینانا قربان کردی و ازدارو دا عباس نما دیر عظیم ده